چخت. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مالیار محمدی د کنړ څخه سلامونه را لېږلي او د سلام نه وروسته لیکلي چې موږ دوه پوښتنې لرو. لومړنۍ پوښتنه مو دا ده چې ځینې خلک داسې خبرې کوي چې خلک وخندوي، په هغه کې د بې حیایي خبرې هم کوي، دروغ هم پکې وایي، هدف یې دا وي چې خلک وخندوي. د اسلام له نظره داسې خبرې څنګه دي؟ او بله پوښتنه مو په دې ډول ده چې آیا ښځې کولی شي چې پردي مړي ته وګوري؟ د لومړنۍ پوښتنې په ځواب کې مو باید ووایم چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په داسې کسانو باندې لعنت ویلی، هغه کسان چې دروغ وایي یا د بې حیایي او سپکې سپورې وایي یا یو کس پسې خبرې کوي تر څو خلک وخندوي، په داسې کس باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لعنت ویلی، یعنی د الله د رحمت نه دا کس لرې ده. او د دویمې پوښتنې په ځواب کې دې باید ووایم، لکه څنګه چې یوه خور په خپل ژوند کې ژوندیو نامحرمو ته کتلی نشي کتل ورته ناروا دي، همدارنګه هغو مړو ته هم نشي کتلی چې هغه د ده په محارمو کې نه وي، او که دی ګوري ورته، په دې اړه به الله رب العزت د دوی نه پوښتنه کوي.